سلام د سلام نه بعد نه ماما چې کوم سوال جواب کړی هغه د بدل کړی آغاز سرکاری سکولان پبلک سکول هغه چې اینوال چې کوم ریزلټ او کیږي یا پیرنټس ډے ریزلټ سره اپلیک پیرنټس ډے چې هغه د یوم والدین ویلې شي د دې انعقاد کیږي او دا ډېره خوشایند خبره ده هر ادارې لپاره که هغه پبلک سکول ده که هغه ګورنمنټ سکول ده نو دې سره د ماشومانو حوصله افزایي کیږي دې سره هغه عزایم بلد کیږي بچیو تاسو ته پته ده 2-3 منټه ټایم اخلو اسحاق ته دې الله تعالی بدلې ورکړي چې هغه بلنه راکړه په سټیج باندې ګني موږ باندې ملنګان هغه د دې سټیج قابلان نه خو بهرحال اسحاق خان یون ته بیا ډېره مننه چې هغه بلنې بلکې دعوت راکړه محنت په سلسلے سے بچیان جو شاعر وایي کہ نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا اور 100 بار جب ادھک کٹھا تھک نہیں ہوا دماغ بچو طالب علمانو یقیناً آغا قومونو ترقی کرے دا آغا ملکونو ترقی کرے دا آغا علاقوں ترقی کرے دا قومو ملکونو قومو قومو علاقوں چھ محنت کرائے دا حمت کرائے دا حوصلے سرے کار خستے دا برداشت سرے کار خستے دا اور ہاں ٹرائی اگین بار بار کوشش کرائے دا نن تاسو بولو تاسو پا مخچی مثالوں اپناتی دی ٹیپو سلطان کی مثال آپ کے سامنے ہے قائد اعظم کی مثال آپ کے سامنے ہے ڈاکٹر اقبال کی مثال آپ کے سامنے ہے محمد بن قاسم کی مثال آپ کے سامنے ہے نند مروت والا کا مروت ڈیٹ ٹیلنٹڈ خلق تھی ڈیٹ ٹیلنٹ والا اور ڈیٹ ایبیلیٹی والا خلق تھی ہوکا چیتا تاما احتل گریوان دو گورو تاما احتل حیثیت دو بیدنو تاما دا مور او دا پلار پیسے قدرو کو تاما دا استاد ریسپیکٹ کو ہمیشہ دے پارا قدر منو دا خبرہ مجھ بار بار پا میڈیا لیول کہو پا تقریب چے کہو جن دریش ہے یونا پا پیسہ نراجی اخلاق انسانیت اور عزت پیسہ ٹک تا فارمیلیٹی پورا کئی لیکن دا دریش ہے یونا چلی فیاض ہیش کی یو غزل گو دا یو گلوکار دا غوائی دا غنی خان کلام دا چے انسانیت یو لوئی مذہب دا اور محبت لوئی سجدہ دا نو دی پاکلا کمور دیر خبری اکو آگا کمی دی پولو ناسلیش ہے دماغ خوشو ملمنو طالب علمانو آگا انسانیت اور انسانیت چکل انسان چی رئیشی کلے وہ انسان چی اخلاق رالو کلے وہ انسان چی عدب رالو عزت رالو نوغا وجلر اندہ چی کامیابی با تاسو عمول پترف مادی بھی اور پدی خبری چی شک نستادا یکین پدی خبری مالی قرآن عظیم گوادا قرآن چی اللہ تعالیٰ پختلہ فرمائی اگر آیت کا علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ بار شیر جوڑا چھے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی اور نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت بدلنے کا یقیناً قدر منو اللہ تعالیٰ اگر کس اگر قوم حالت ترغا وقت پوری نہ بدلی چورا پوری چاہا کس یا اگر انسان خپل حالات و بدلون کوشش پختل نہیں کرے بلجائے وہی چھے God helps those who help themselves خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے لیکن کچھر تاسو مومنٹ ہو تاسو مرا سٹرگل ہو کانٹینیو سٹرگل لگاتار کوشش نو بیا کامیابی دا تاسو مرئی لیکن چلیرا مننا آخرہ جب بدلا ہوا ہے چی نہیں ہے تیرا نقشے من کسرے سلطانی کی گنبد پہ نہیں ہے تیرا نقشے من کسرے سلطانی کی گنبد پہ اور تو شاہی ہے بچیرہ کار پہاڑوں کی چٹانوں پہ پاکستان زندہ